فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. جناب صدر، نن چې په لیدرون او هوګ محفل کې ما ته کوم ټاپک ملاو شوی دی، دا یو عنوان دی: آیا موږ صحیح مسلمانان یو او که نه مسلمانۍ پسې خندا کوو؟ د نن زمانې مسلمان ته او د هغه ماتې زه ګورم نو زما زړه درد کوي او زما نه د افسوس د لاسه یو آه وځي. کم قسم ګناه او برایي نشته چې هغې نه زموږ عملنامې خالي دي. د دې ګنده عملنامو سره به موږ د خوږ الله او د خوږ نبي کریم صلی الله علیه و آله وسلم سامنے څنګه کوو؟ دروغ، دوکه، ډاکه، حسد، کینه، شرک، کفر، لواطت، ګناه، ظلم، جبر، د بل حق وال، بل له دوکه ورکول زموږ عادت جوړ شوی دی. په خوله مو لا اله ده او په زړه کې مو لیلا ده، په خوله مو رام رام دی او په بڼه مو چاړه ده. زړونه شته خو د صدیق صداقت نشته، زړونه شته خو د صدیق صداقت نشته، قانون شته خو د عمر عدالت نشته. په دنیا کې بې شماره مالداران دي خو عثمان غوندې سخي په دنیا نشته. که دنیا د شجاعت شیراده کا، که دنیا د شجاعت شیراده کا، خو علي شیر خدا په شان ځوان نشته. نن چې زه زوی له حق ورکوم په یادات کې ځان ته مسلمان ویم، خو چې لور حق غواړي بیا زما مسلماني ختمه شي. موږ پنځه ټیمه اذان اورو خو جومات ته تلو توفیق زموږ نشته. موږ کورونه اباد کړل، جوماتونه مو وران کړل، موږ موبایل لاسته کو، قرآن مو له لاسه لر کو. موږ د شامل لپاره په قبرونو ما څادرې غوړولی شو خو د مسلمان هور په سر ما څادر نشو اچولی. موږ د شامل لپاره په قبرونو باندې چپس ماربل کولی شو خو ګاونډي له یو ټیم روټۍ نشو ورکولی. په دې اعمالو خو جنت ته تلل ډېر ګران دي. ستا ما خو یو څو ټکو برابر دي. جنت خو لرې خبره ده، مړنې چوک ته پې نشي تللی. په خوله یو سو په زړه بل سو ته لا څنګه مسلمان یې؟ په خوله یو سو په زړه بل سو ته لا څنګه مسلمان یې؟ د خپل رب لاره دې پرېښي ته منونکی د شیطان یې. موږ خو د ظلمو د ګناهونو نه سپکې وسمعونه ډک کړل. زموږ په ګناهونو لیکلو کرامن کاتبین لاسونه ستړي شو. د ماشومانو په سر ویو تویول زموږ په شان خلکو ته مسلمانان ویل د مسلمانۍ د لفظ توحید دی. په پولې او پنډي او په کډي باندې خلک قتلول، آیا دا مسلماني ده؟ دروغ د سیاست ویونکي په کوم قانون کې ځان ته مسلمان وایي او په کوم قانون کې ځان د رښتوني پیغمبر په امت کې شماري؟ د ریاکارۍ دا سجدې، د ریاکارۍ دا خیراتونه او زکاتونه بس که، خپله مسلماني په تاخ کې کښېږده. حیوان به ونسکي د نورو حیواناتو ویني، حیوان به ونسکي د نورو حیواناتو ویني. انسان چې تږی شي نو سکي د انسانانو ویني. خپلو بچو له دې په سر لاسونه مه راکاږه، خپلو بچو له دې په سر لاسونه مه راکاږه. ستا په لاس کاري د دې ښار د ماشومانو ویني. کپیله دلته د کور خلک په تمه ناست دي، کپیله دلته د کور خلک په تمه ناست دي. لږې شان پرېږده په بدن کې د ځوانانو ویني. نن زما په اسلامي ملک اسلام هر سړي ځان تابع کړی دی. زکات نه ورکول، تبلیغ پسې ټوکې کول زموږ عادت جوړ شوی دی. حیوان زموږ د پښتنو قومي خوراک دی. پخوا به چېرته یو نیم کس دروغ ویل، یو کس ته به یو شان خبره کوله، بل ته بل شان، هغه ته به منافق ویل. نن خو موږ ټول مسلمانانو ځان نه منافقان جوړ کړي او د عبدالله بن ابا په لاره روان شوي یو. شیطان موږ ته حیران دی، شیطان زموږ نه زده کړه کوي او بیا هم ته په سره وایي چې زه مسلمان یم. په ټول عمر کې د یو کیلو عمل چېرته صحیح ونه کړو او په دې باندې ته نه بخښنې د مغفرت سوال کې. ټول عمر په زړه کې د حد نه شیطانت د لاسه د خپلې خوږې مور نه پیدا رور ته په زړه کې نفرتونه اچولي وي تر دې پورې چې دغه رور وفات شي جنازې ته هم نه ورځو. په پولې په پټي او په کټي باندې د خپل رور نه خفه مسلمان، آیا دا مسلمان ده؟ آیا دا ستا ایمان دی؟ د نفرتونو په دې ښار کې رالوی شوي خلک، د نفرتونو په دې ښار کې رالوی شوي خلک څنګه به پوه شي د ژوندون او محبت په ژبه؟ ما خو ځان د اسلام تضاد کړی دی، زه خو انټي اسلام کارونه کومه. زما دین ما ته د رشدارو سره یو شان ځلو حکم را کړی دی، خو زه دین ته نه بلکې مالدارۍ ته ګورم. زه همیشه مالدار رشدار ته لکۍ وهم. ما سره دین فکر کم او د کاروبار فکر ډېر دی. زما خوراک د دین مطابق نه دی، زما عمل د دین مطابق نه دی. زما رب ما ته قرآن کې ویلي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. او ستاسو دپاره ستاسو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند کې بهترین نمونه ده. خو زما هر فعل د هغې
مسلماني نه دا ټوکې دي مړ شه داسې مړ شه چې وطن درپسې وژاړي مړ شه داسې مړ شه چې وطن درپسې وژاړي خپل خو حاسم جاړي چې دشمن درپسې وژاړي زه خو هغه توبه ډک مسلمان یم چې د ورځې توبه وباسم او بیا د شپې تمبه وباسم زما په معاشره کې زنا د یو په زر شوله زما په معاشره یې قسم لکه د روټۍ خلک خوري ما باندې خو مولانا صاحب بیان په جومات کې اثر وکړي خو چې بار راوځم نو بیا خپلو ګناهونو پسې منډې وم ما خو نه دنیا وګټله او نه آخرت نه د دین شوم نه د سادین څنګه مسلمان یې چې کارونه د اغیار کوي څنګه مسلمان یې چې کارونه د اغیار کوي کرکړې د ازغو او بیا ته تمه د ګلزار کوي نن موږ خپل بچي ته څه تعلیم ورکوو کلوې دي او کوړوکې دی په صرف دغه یو کار پاتې دی هغه موبایل کتل دي او د هغې په نقش قدم باندې تلل دي نن یو کس خپل بچی د خپل دین د اسلام او تاریخ نه خبر نه کړو نن زما نوجوان ته د خپل دین د اسلام او د اصحابو کرامو رضی الله عنهم او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم باره کې معلومات نشته مړه په دې مسلمانۍ هم قانون او شرم و ای د ډما او دلدار مسلمانه کوه خندا په دې مسلمانۍ پسې الله به دې ورولي هله به خبر شي چې دارو جبې له ورشي ربه ما ډېره ناروا کړې ده ربه ما ډېره ناروا کړې ده هره ګناه مې بې ښکاره کړې ده د ظلم هر کتاب زما نه ډک دی هره ګناه هره خطا مې بې انتها کړې ده موږ له پکار چې نور دپاره ژوند تېر کړو یو شاعر وایي تېروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه چې د بل خدمت کې تېر شي موږ د بل خدمت کې تېر نه کړو بلکې صرف د خپل ځان د خواهش مطابق ژوند تېرو مدرسې ډېرې شوې سکولونه کالجونه یونیورسټۍ ډېرې شوې خو زموږ عمل درست نه شو زما عدالت د دروغو ګډه ده زما پولیس د رشوتونو ګوڼې دي زما په هر دفتر کې الراشي والمرتشي کلاهما فی النار چې رشوت اخیستلو والا او ورکولو والا دواړه جهنمیان دي دا حدیث په دعاونو موجود دی موږ ورته ګورو خو د رشوت نه منع نه شو نو آیا دا منافقت نه دی دا ظلم نه دی دا حدیث نبوي صلی الله علیه وسلم په دې خندا نه ده چې موږ صرف د شومل دپاره دا حدیث په دعاونو لګولی دی دنیا راته د هر سړي د مخ ترجمه وکړه دنیا راته د هر سړي د مخ ترجمه وکړه هوښیار شومه تفسیر به مې دې کم کړو چې اوزګار شم بېوسه یو ګناه باندې مو وزبار شو نو موږ هم پرې ورځو مړه د الله د احکامات په ورځ کې زر زره ماتوه ځان ته مسلمان وایه د مور پلار حق مه منه ځان ته مسلمان وایه دروغ هم په فخر سره ټوله ورځ وایه ځان ته مسلمان وایه د دنیا ګټو دپاره یې ځان د قسمونو مشین جوړ کړی ځان ته مسلمان وایه خېټه یې د حرامو نه ډکه او په لاس کې یې تسبیح دي د خپل تقریر اختتام زه په دې الفاظو کوم چې راځئ چې الله ته حقیقي توبه وباسو او ځان د رښتیني مسلمانان جوړ کړو ځان نه د اقبال هغه مسلمانان جوړ کړو کوم چې د زړه او د ذهن نه صفا دي والسلام